بوله تبلیغي امیر وشرمېدم وایي په سر مې تار نشته کار څه دی لږ که زما په منګس کار څه دی پردي ویلې زه نه درځم هغه د شلو تنو یار څه دی کوم شي به بیا مې د کمر نه غورځوي د اوسني ورونو نور کار څه دی خدای ورانغې کې ته نه خېږوي عمار بچي باندې اعتبار څه دی تندی دیوال سره ډغرې راکوي دې ته کمقل هوښیار څه دی خلک د خدای کار کې خبرې کوي نو ورته شعر عبدالستار څه دی دوستانه هر د تاوان سره وي یا چې د نن وخت مسلمان سره وي که چې د چا سره ښېګړه وکړه بس هغه بد به دې د ځان سره وي دلته کې یو مشر همداسې نشته چې نابلده د تالان سره وي یو ملا دوه جان چې یو ځای ویني لکه سیلۍ چې د باران سره وي منم چې خلک مختلفې اسان دي خو ورکول د خفګان سره وي عبدالستار ژوند دې اوس تمام شي خو چې مرګ هم د ایمان سره وي او چې دې نه راځي تپوس د ایران څه کې د اخر د دنیا په تاوان څه کې بندګي کوه خو اوس کښې وو فکر وباسه لیونیه ته به ګرانه ورځان څه کې چې منکر نکیر زبر درباندې وکړي لړکومنه په داسې ایمان څه کې چې د غېږه د ارامو پیمانه ده مسلر لرکه موږ په ډېران څه کې چې په وخت د مصیبت دې په کار نه شي د روټي وخت لاکونه خپلوان څه کې چې نور نصیحت عبدالستاره ورکوئ په هغې مسلمان څه کې حقیقت بیانوم مجاز نه پادشاه اقدار کوم په خماز نه سپینه لکه د چکلېټه به یو شی دی تشویري غږ نه راځي په اواز نه چې د زور څخه غږوئ بیا روان دی خفه کېږي په ګزار د شهباز نه خریدار یې سبزۍ کورې خرڅېږي کچالان چې روباسه خو پیاز نه ماشی عبدالستار نن به راشي مخامخ یې راځي استاذ نه سپینه خوله د قلا ده بلا ده خوله د خیر کې ما فکر بسم الله ده انګي د سپینې مڼې د سمرقند دي خوله ورلمه خو ثواب دی کو ګناه ده د یو چپ شدي وایي خبر نه بوټو کوش لګېدلې بارشنا ده اصل چې 160 کې لیکل کی غږ لپاره کوي حجاب غلا ده سمسي چې نه جوړ الله ساتي ما یې وایي داشنا سره نه غیب لا ده اشعار یې ستاره پتا پوښو بل شي نه ورته په دې سره ده مشکل یار په دې جواب کې نشته تړل به ځکه په ګریوان کې نشته ما یو څو کسو له اخره بچي خو غیرت او عقل په دکان کې نشته چې ګندبار به د کلي شړل هغه څه خلک مسلمان کې نشته چې د پښتو ته مورنۍ ژبه وي هېڅوک په هغه خاندان کې نشته عبدالستار پس د مرګه به وي خو د ژوندو قدر پاکستان کې نشته اشنا دا ستا زنګ قړۍ مې لګي والله چې دا څنګه روی مې لګي ورته عمر دوستانې نه کوم یا لومړی سره جوړۍ مې لګي عبدالستار مې ستا په ډول بدل کړي دا ننګي دلی مې لګي